سلام قاری صاحب، د تراویح مونځ 4 رکعاته په یو ځل باندې کولی شي که نه شي؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. بالکل د تراویح دا مونځ چې دی د تراویحو نو دا 4 رکعاته هم کولی شي، یعنی 20 رکعاته دي 4 ته هم کولی شي، خو بهتره او غوره طریقه دا ده چې تاسو 2 رکعاته وکئ، ځکه دا د 2 رکعاتو دا طریقه چې ده دا بهتره ده، غوره ده، افضله ده. یعنی ډیرو علما کرامو دا خوښه کړې ده او د دغې طرف ته ډیره چې کوم د اشاره ورکړې ده چې باید 2 رکعاته وشي، باقي 4 رکعاته هم کولی شي. خو موږ او تاسو پکار دي چې موږ هغه طرف خپل کو چې هغې دپاره د علما کرامو نظر چې دی هغه یو وي او کومه طریقه چې دی هغه یې خوښه کړې وي او کومه طریقه بهتره وي، ځکه زموږ ستاسو عبادتونه هسې هم د هغې پایې نه دي کم مقدار او کم ترتیب چې الله ته خوښ دی، یعنی زمونږ ستاسو عبادتونه د هغې پایې نه دي، د هغې درجې نه دي، کم عبادتونه چې الله جل شانه ته مقبول دي، خوښ دي، نو بیا ولې نه چې مونږ هغه طریقه خپله کړو چې کومه افضله او بهتره وي. نو کوشش وکئ تاسو چې کله د تراویحو مونځ کوئ 2 رکعاته کوئ، 2 رکعاته دې وکړل، بیا د هغې نه پس بیا 2 رکعاته وکړه، بیا چې کله 4 رکعاته پوره شو بیا پکې لږ دمه وکړه، بیا چې 4 پوره شو بیا پکې لږ دمه وکړه، دغه رنګې په دغې ترتیب باندې خپلې 20 رکعاته تراویح پوره کوئ. لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.